په دې اخبار کې دیو فوټبالي په باره کې ورکړو ډېر مشهور کس دی فوټبال کې د هغه وی واده دی او دا ډمان او دا کلاړیان دوی چې ټوخی وکړي که نه نو هغه هم په اخبارونو کې چې چلیږي زموږ خلک یې ګوري ټوخی کړی دی معاشري صفت کې تالته لاړ شي هلته د زنانه مثال داسې دی لکه د سپي او د پیشو ایمانونه کمزوري شوي دي لکه داسې معاشره یې ګوره د مؤمنانو چې یو زنانه پکې روانې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي داسې وخت به راشي حدیث کې وایي یو زنانه به د کوم ځای نه راځي حضرت د عراق نه را به شي مکې مدینې ته حج به وکړي هر څه به وکړي بیا به واپس لاړ شي او صرف د الله نه هېرېږي څوک به ورته برم نه ګوري ته سوچو کې په هغه وخت کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کوي یعنې مکې مدینې ته راتله د عراق نه ټولې شړې وي اوس هم شړې دي په دې زمانه کې نو چې په هغه زمانه کې به څه حالت خو دې زنانه ته به وي څوک نه ګوري ایمان به وي داسې عام شي او اوس راشه په ډکو بازارونو کې یو زنانه محفوظه پاتې نه شي په ډکو بازارونو کې زنانه محفوظه پاتې نه شي او زنانه غریبه په کور کې ناسته ده په کور کې ناسته ده په پرده کې ناسته ده دیوال نه اخوا ناسته ده په هغې پسې هم زموږ په معاشره کې خبرې کېږي دا ښه نه ده او دا داسې ده او دا داسې ده او دا دې ته وایي که نه د ایمان کمزورتیا نور ایمان کمزورتیا څه ده داسې معاشره زموږ په کار ده چې زنانه په لار روانې او داسې څوک نه وي چې هغې ته په غلط نظر ګوري داسې معاشره په کار ده او داسې نن سبا بادشاه کوي انګریزانو چې زنانه له کوم عزت ورکړی زه حیران شم چې سړی خپل هغه دین پرېږدي چې هغې کې زنانه له څومره عزت ورکړی شوی ده د هغوی د معاشري صفت کې هلته لاړ شي هلته د زنانه مثال داسې دی لکه د سپي او د پیشو بلکې د سپي قدر ته د سپي قدر ته ډېر سپی خو سپی دی هلته او زنانه هلته مثال یې د دغه دی د سامان دی لکه تا واغستو په پیسو چې څو پورې دې به کار کېږي صحیح دی چې کله کار نه کېږي بیا ګزار مخکې ورځو کې ډېره مخکینۍ خبره ده په دې اخبار کې د یو فوټبالي په باره کې ورکړي ډېر مشهور کس دی فوټبال کې ډېر مشهور کس دی په فوټبال کې دې فتنې نه الله موږ بچ کړي ډېر وخته پورې بیا سټارټه شوه نو الحمدلله د اوسه پورې دا قصه ختمه شي او بیا سټارټه شوه ده څه ووایو نو هغه ډېر مشهور کس دی د فوټبال کې نو هغه د هغه وی واده دی او دا ډمان او دا کلاړیان دوی چې ټوخی وکړي که نه نو هغه هم په اخبارونو کې چې چلیږي زموږ خلک یې ګوري ټوخی کړی امت دې هلته رسېدلی نو د هغه واده دی تفصیل سے لیکلی لاندې چې د ده دوه بچي شتي یو زنانه نه د هغې سره یې مینه محبت و د هغې نه دوه بچي پیدا شوي دي اوس 7 کاله بعد دوی اراده کړې دی چې واده وکړي واده اوس کوي 7 کاله شوي دي بچي هم 2 شوي دي خو واده وروسته دی د دې معاشرې بعض خلک صفت کوي یاره معاشره به د هغوی مني 7 کاله دا 7 کاله څه د زنا وه به پکې 2 بچي هم پیدا شوي اوس خبره دغه ته وړي ده واده ته ښه ولې دا 7 کاله تاسو څه کول د دې خلکو نه چې ته پوه شئ لکه یو کس د جنۍ سره کال لینډ دی 2 کاله لینډ دی 7 کال تاسو څه کوئ موږ کوشش کوو چې یو بل وپېژنو یعنی 7 کاله دوی د څه کوشش کوو چې یو بل وپېژني نو 7 کاله بعد دوی دې فیصلې ته ورسېږي چې او موږ د یو بل برابر یو 7 کاله خو صرف په پېژنګلو کې لیکي نو شکر وباسئ چې الله موږ ته دا ښکلې عقیده د منهج د اسلام را کړی د مشکل من کې دی زموږ په دین کې ګوره څه مشکل نشته دین خو زموږ دا و چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې د عراق نه به زنانه مکې ته راځي او څوک به ورته ګوري نه خو چې کله زموږ ایمانونه کمزوري شو نو فحاشي شروع شوه امانتداري ختم شوه خیانت عام شو دې کې به ته یعنی اسلام ملامته کې دین ملامته کې دین خو ته دا نه دی